حاني وعليكم السلام. ايه تاخي لي دا كورك يا ومش رخز بينياوي يا ابي بيتي شي يا غيله تي سوق روبي ورك يا روبي دا سي كلك كي سنبال كي بط كي دي تي سوق رانا وا نخلي ولا زين چې داسې نه وي چې په ګوتو دې بربط کړی دې دې نه ډوره ګنده چې نقصان کړو نه شي نه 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 دغه شین بدرنګ بنډای منډای په تینګړ متینګړ دی انا دې په رخصتي نه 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 کلم نه یار دې راز دې جار جال دوره ګم شپې خو گا خو گا گی کنا زړه بیا چې وی گاته یو ډوډ دې سره وکړه چې د نینا دې خرابادو دې سره په لوی کای زمایته 72 کسان ناشته خو ډبل ټیپ نه کوي سو ګلان راولي سپورټ می سوک نه کوي پته نشي چې زماده امینوال ولی ماته دور سپک ګوري او خامي لایف ته ګیفټران راځي خمر ګری لرم دوستان می دي ګیفټران دي په پالو کې ور سره يم خو ګیفټ راته نه کوي پته نشي چې سوا ده دا هغه جلکای دې سکړی اندرا کمه یو احسان مړ چا زماري به ته وشتل په ګیس کالو کې او هغه شته هغه راځي اوس هم راځي شته را سره لیلا خای کنه شته او لیلا وی صاحب ته کی هغه خو راته اوس سنگاپور ته لاړ او مال تیم راته زمري وشته والا لیلا خو می ډیر سپورټ کوي لیلا خو د سو ځوانانو نو ور کوم لیلا را سره دوه کارو نه مرګري ده په ټیک ټاک کې د ټول نه زیات زاغه سپورټ کړی هم سنم سپورټ کړی هم او ته د دې وس نه لاغ د سنم د مخ په لای غپ اشتنه نه کړه کنه راځي او سپورټ می لایف تراغلی او ناس د ګښه په لګاو سنم راغلی وړي ورځې پس راغلی ویلې لا ابروډ کې ازمره وشتو سرم تا دا غنه و چیرې لاړه اوس راغلی د اوس دلته د سنم مشته لیلا مشته دواړه می سپورټ کوي ډیر می سپورټ کوي د ډیر ځوانانو ناغه جنکې را باندې خپکیږي سپورټ می کوي خو بس د ځوانان را باندې نه خپکیږي چې دا سوځه ده دا دا سدو چینا ارے زو پریش وینډی نه کوا یار څنګه دا څنګه خوستیا قربان برو قربان د شنکه خوستا مننه راشد ثانک یو محمد راشد والله چې مو ته دای نه کین خوستا روغلو ډیر ډیر مو د پاسو ارتي هر وخت خدا غو چې نه نا کاکای شاید چې سمبل کړای وای بیا په غنه د تر شوای شاید سمبل کړای نه دای سنبال سنبال رزه کو خرا ته سو گفت نه کوي ظالم چې نه می سنبال کړي نو چار چا ته مخکار کول اوس برات از مری را روان وي کو از مری نه وي جازرو خو براتل میا خو براتل که څنګه لګ لګ دې ور خکار کوا خدای دې وي کادر په کاسه والله پر را چا پستر ګوم ویلی دو ډبل ټیپ وته لایو شیر کی دوستانو لګ لګ شیشه وټه کوي ظالمانو واخ واخ ای قربان ده شنی نه والا مې دی وای نه جگہ کړه ګیلا ده وکړه په لایو کې اڅو چا در ونه وتم ما سره هیڅ کوم ده ونه کوي ته دور په شم ابرز ما وکړه چې تازه گیم ته اوچه ته کړه لما ز ولی ولا سره پالو کې ما غبل اله کوي جیر وی چې ما ته نخ کاری بیا ولی ولا وی چې ما ته نخ کاری چې ما یو دور ز پسو کتر ز ولی ولا ان پالو کړو م زډیر خپه شو می سمې مونې ما یې ده خیر انسان لګ مخ کې لار شي ترقیو کی کنه غ بیا ستاران شي نو بس موږ خو تا ته پته ده چا سره ګیلو ملو هیڅ حق نه لرو بس خپل زندگی کوو کو خوي کو بده بس چپ چاپ باندې تیرو خبره بالا وا دا ساي دغه خبره تا وکړه خلیل سه وخت کې وتا ته پته زمنګ لایفونه بس څنګه روانو د سه پزرګه ویز به مونږ تم ناشته خو وس خلک ډیر شو ډیر زیات شو ته خبر یې جنکې ډیر شو خلک ډیر شو نو اوس زم مونږ سره سوق د سه دا ټول غټو ستارانو مونږ سره گیمونه کړی دي ټول غټو جن کو مونږ سره گیمونه کړی خو وس وخت ولا مخ لایب نه دی د دې کني چې لایب دی وینم نمبر خلک دی نه نام اوس وخت بدل شو خلک ډیر زیات سره اموس وخت بدل شو خلک ډیر زیات شولو اصل کې کنا اوس مطلب زمونږ هغه ویډیو ختم شو سه وخت ته پته د زمونږ لایفونه بس څنګه روانو هر چا مونږ سره گیمونه کوي غټ غټ ستارانو
اوس وخت ډیر زیات بدل شوی دی، حالات ډیر زیات بدل دي. اچھا یہ غای ولی ولای دی خرو په شی وا خالق کی کن پلو کړي ویډیو وی آی نه دی لټ تل دلی نه دغه ته په ټیک ټاک ته نه ورنه وته دی بیسې تی شي پنشمن د نو وکان دار نو پوی کا ای واتس اپ پنشمن خو ته نه کې خدای دی ونه وای بیکو چیش پنشمن د تا وکا ما دری اپشن نه راکا چې کم خسته پنشمن دی زبې وک نو یو تا ته خوندر کوي هغه وکا یاره نو بس تر اته وای سه پنشمن Τι σε πενεσμέν βακάν το θείο χαί. Δα χάλα και έτσι ο ατάν δα βακή δε βανάει ατάν δα βακή και πάτε εγώ λαγή. Ατάν τσελ χωνάρα ζείο. Δα ντάνσο. Πάσου δε δίν. Μπαλ ουψαν ράκα. Ντάνσο. ڈانس نہ راضی کنو سکنیش تے گانا مانے بندو بس بچر تک کو اچھا خالہ کیچے کلیمہ پتے رکھا چھے دیز دادو کنا ولنا مسلمانه یا مکلمه بدرته تیره کوم دا څه خبره ده پکې دي ماته تر کا سارا دې منه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله الحمد لله مسلمانه يم لا اله الا الله محمد رسول الله حسا کې امام دې نه تر کدل ته مخوم دې نه را بیا داسې بوکه چې کله ته لای باندې کې غاب شاپون د سوالو بخنه غړو سید خدای دې وکي چې خپانه وي بارات شپادو وی غاتا داسې دا بوکه کې خوستی ته سید لش کې څه مشکل کې دای څه مشکل خدای پاک حال کې داسې سوال بوکه چې څه مشکل وي څه مریضه ای وی چه غی وی دوارا کو تناپل بو که متبادا ہوا که کین خوستی تبادا ہوا که خوب بس کین خوستی اللہ دی چه در درست سار مال